په چک ضرورت نشته ما شوم ټول لازم زنه زی اقبال په خپل هوش اواز کې د جاوید فیضانا خپه خوشحالی باندې طلاق واړم زما نور وخت د جاوید فیضا سره نه تیری دې مانا په خپل خوخه طلاق اخلي زور ته طلاق نه ورکوم خو زه دې دومره مجبور کوم چې مانه دې طلاق اخلي اوس تاله زه طلاق درکوم ته خوشاله بالکل په خپل خوشاله اخلي زما وخت نه تیری وخت دې نه په خپل خوشاله ته مانه خوشاله باندې اخلي جی اخلی جی جی نازی اقبال تو پا ما طلاق ہے یو نازی اقبال تو پا ما طلاق ہے دعا نازی اقبال تو پا ما طلاق ہے دری تو زما دا سی لکه زما استا نند پس دا رشتہ ختم شو ختم شو صحیح